Bismillahirrahmanirrahim. دوستانو چې څنګه تاسو ته پته ده چې موږ ایم اس ورډ یعنی مایکروسافټ آفیس کې ایم اس ورډ کورس شروع کړی دی. د سټپ بای سټپ ټولې ویډیوګانې موږ په خپل چینل په محب الله ټیچر باندې اچو. انشاءالله ټول کورس به کمپلیټ کوو. ستاسو زموږ کورس ته راتګ د ډېره مننه کوم، ډېره شکریه ادا کوم. ستاسو دا چینل ځان سره سبسکرایب کړئ، لایک کړئ، کمنټس کړئ چې څه قسمه څه تکلیف وي څه هغه نومانه خپله رایه اخیستی شي. راځو خپل ټاپک طرف ته. ورډ کې ډیزاین باندې خبره ده، صحیح ده چې ډیزاین څه ته ویلی شي. نو لومبی ایکول ټو آر ا ان ډي مونږ به لږ لیکل راواخلو، صحیح ده. دغه لیکل لومبی چې دی که نه ته څه تیمز پې اپلای کوې نو دې ته به سلیکشن وکړئ. اوس زه چې دی که نه دا تیمز پې اپلای کوم، صحیح ده. وا لیکل چینج شو که نه، زه دا پې اپلای کوم. تیمز کار په کار په لیکلو باندې زه دا پاک کوم. دې ځای نه ریسیټ تیمز مطلب واپس ختمول، ریسیټ کول مطلب ساده هغه ته اړول. سیو کول دا تیمز تا اپلای که دا سیو کړه که مطلب په بلې یا کې که نه براوز نه یو تیمز راوړې ریوړه که مطلب دا کوم تیمز تا په اپلای کړی دا دې ځای نه سیو کړه ځان سره. دا یعنې تیمز 2 په نوم باندې موږ سیو کړو. اوس دلته چې دی که نه په دې باندې زه د کمپیوټر نه یو تیمز راوړم نو تیمز له به لاړ شي دا براوز یې نه دې به کلیک وکړئ. دلته موږ سره په تیمز 1 باندې اوس ایکسل په نوم یو تیمز سیو دی. دا یې نه که نه دا تیمز دی که نه نو ګوره دا زه په اوپن کوم بدل شو که نه نو داسې خپلې خوښې ته ورته جوړولی هم شي، سیو کولی هم شي. بیا چې دی که نه ډاکومنټ فارمیټنګ چینج کړي ته ورته چې په دې فارم کې مو کار دی، په دې فارم کې مو کار دی، په دې کې نو هغه مختلف ډیزاینونه یې تا سره صحیح ده که نه چې دې ځای نه کوم ته چینج کړي. بیا ته د هغو کلر چینج کړي، د هغو کلر چینج کړي پوه شو. کلر یې چینج کړي چینج کولی شي. مونږ سره بیا فنډ یا چینج کړي چې کله د لیکایې ته فنډ چینج کړي نو فنډ چې دی که نه یو د دې ځای نه یو د هوم نام چینج کړي. دا یې نه که نه دا دې ځای نه هم چینج کړي خو دا لږ زیات فنډ دی د ډیزاین په مطابق، صحیح ده. او د دې ځای نه هم چینج کړي. اوس زه ورته چې په دې فارم کې مو فنډ له راشه دا مو کار دی نه که نه فنډ چینج کړي نو دا چینج کولی شي. بیا موږ سره په پریګراف سپیسینګ راځي. پریګراف سپیسینګ چې ته ویلی شي د دو پریګرافونو په منځ کې لاینو په منځ کې سره سپیس راوستل، فاصلې راوستل. نو ګوره پریګراف سپیسینګ باندې به کلیک وکړئ خو دې هر څه ته به سلیکشن لازمي کړئ. زه ورته چې نو پریګراف ختم شو که نه پریګرافونه بس ټول هر څه سره یو لیکل شو. اوس خو پریګراف نشته پکې. بیا ورته چې کمپیکټ فارم کې راشي، ټایټ فارم کې راشي، بیا چې اوپن فارم کې راشي نه چې لږ لږ کولاوږي، ریلیکس فارم کې راشي، ډبل فارم کې اخیری حد له بیا کولاوږي. بیا که داسې نه نو مطلب دلته راشه کسټمایز پریګراف سپیسینګ خپلې خوښې له کسټمایز کې خپلې خوښې نو دلته پریګراف پوزیشن یې لیکلی. زه پوزیشن اول چینج کوم چې کوم قسم پوزیشن دی په کار دی، صحیح ده که نه. هغه پوزیشن فرست لاین یا هیګینګ یا مطلب یا فرست لاین دا پاتې شي او نور ته راکوز شي، داسې لاین ته راوستل غواړي. بیا د فرست لاین نه څومره حد کې راکوز شي داسې دومره د راکوز شي. لیکایي د لیفت طرف ته پکار ده، سنټر ته پکار ده، رایټ طرف ته پکار ده یا جسټیفای ده پکار ده. نو زه ورته چې لیکایي چې دی که نه سنټر باندې راوله. بیا پریګراف سپیسینګ خپل منځ کې سپیسینګ یې څومره پکار ده پریګرافو نو هغه سپیسینګ ګوره 5 12 18 ما که افټر ما داسې که پوه شوې که نه. دغو کې ملټیپل هغه کې پریګرافو کې که یو یا په صرف چې کوم لاین 1.5 پوه شو که نو دا یو څو سنګل پریګراف کې دا سیټینګ کړي نو ملټیپل ټولو کې دا راشي. او دا چې دی که نه only in this document په صرف په دې ډاکومنټ کې یا نیو ډاکومنټ بیس آن this template چې بل کولاو شي په دوی باندې دا اخکولی شو. دا دې ځای نه اوکې اوس ګورم پریګرافونه څومره سره لرې که او سره چې دی که نه منځ کې لیکایم سنټر له راوړه یوه لیکه چې دی داسې سره پرېښوده لومبی لیکه باقي یا نورې تر هغه کړئ پوه شو. نو دا داسې شي. بیا راځي موږ سره په بل پکې افیکټ چې افیکټ څه په اپلای کې دا افیکټ زیات تر په دې نه اپلای کېږي، ډېر معمولي په اپلای کېږي
خو زیات نه اپلای کېږي. سیټ بای ډیفالت چې هر ځای کې تاله راشي دی مطلب دا دی چې دا کوم ایډیټینګ چې ستا په دې لیکایې وکړ که ته په ورډ کې بل یو ډاکومنټ کولاوین دا ایډیټینګ ده پی که آیا ان سیټ بای ډیفالت ته پسې ووایل نو دی مطلب دا چې ته بل ډاکومنټ کولاو کې په هغو به هم دغه شی لیکایي به هم دا شروع کېږي هم دا سیټینګ وي. که ته چې سیټ بای ډیفالت نه وام پسې نو بل چې ډاکومنټ کولاو کې دا فارمیټ په ختم وي هغه به هماغه زوړ ورژن وي. صحیح ده که نو دې ته سیټ بای ډیفالت ویلی شي. بیا موږ سره راځي واټر مارک. واټر مارک څه ته ویلی شي که فکر د کړی په کتابو کې لاندې هغه ورډس لیکل شوی دغه هغه ته چې دی که نه واټر مارک ویلی شي. ګوره په واټر مارک باندې به کلیک وکړئ. موږ سره دا یو څو یا ټمپلیټر کړي دی نه دې ته ټمپلیټ ویلی شي چې په دې باندې کلیک وکړئ. ګوره دی نه ارجنټ دا چې ته کله پرنټ له لاړ شي داسې به راځي سره. بیا دلته راشه او په واټر مارک باندې کلیک وکړه. لاندې ګوره مور واټر مارک ته نیټ ته لارې راخستی شي مو واټر مارک فرام آفیس. بیا کسټم مطلب د خپلې خوښې جوړولی شي او کوم ده چې په جوړ کړی هغه ریموف کولی هم شي یا چې دی که نه سیو کولی هم شي. خو اوس ګوره کسټم کې زه خپلې خوښې واټر مارک رااخلم نو دلته به کسټم باندې کلیک وکړي. وړومبی چې دی که نه نو واټر مارک دی سره لیدی پایله کې شته پکچر والا زه یو تصویر واټر مارک راخلم. پکچر باندې به کلیک وکړئ او دلته به چې دی یو تصویر راواخلئ. ټیک شو. اوس دا تصویر آټو مطلب اټومیټیک ده چې څومره ځای بس هغومره ځای کې د اټومیټیک فټ شي. زه له خپله هغه نه ورکوم. او ویش آوټ مطلب دا چې تازه دی که نه دی تازه نو اوس ګوره ورته دا اپلای کوو. اوس دا ویش آوټ نه هغه ختم کړه هغه که بیا تازه بیا چې دی که نه دا په اپلای که بیا ته تشري نه موږ سره یو تصویر هم په واټر مارک په شکل کې راشته. که تصویر ستا نه وي په کار او ته چې مطلب زه خپل لیکل پر راولم نو ګوره دلته به ټیکس هغه وکړئ. ژبه به سلیکټ کړئ کومه ژبه او دلته به ټیکس هغه کړئ ورته وبهیې چې هر شی ګوره زه یې لیکم صرف کمپیوټر اکیډمي داسې ولیکه. دې ځای نه چې دی که نه دې له سټایل چینج کړئ. ګوره فانټ ورله چینج کا. بیا چې دی آټو مطلب په کار آټو وي که نه چې څومره پیج شي هغه مطابق یې ورته فټ کا پکې دا واټر مارک. که ته چې زه خپلې خوښې ورله سایز ورکوم نو خپلې خوښې مه کولی شو. بیا دې ځای نه کلر دی څنګه په کار دی زه ورته چې ریډ کلر او ګوره دا مې اپلای کړ. اوس دا هریزنټل فارم کې دی دی نه دا هریزنټل فارم کې دی. زه ورته چې نه ډیګنول فارم کې راته راوله. نو ډایګنل فارم کې راوله. دې ځای نه چې چیک آف کړئ لیکای تازه کې چیک آن کړه لیکای واټر مارک داسې جوړولی شي. اوس چې دا کوم واټر مارک تا جوړ کړه که نه هم دې ځای کې اخولی شي ارجنټ په نوم باندې تا سره آلریډي شته دی. په واټر مارک پوه شو که نه. بیا پیج کلر دی چې غونډ پیج له ته څه رنګ ورکوي غونډ پیج له کلر دا کلر ورسره بیا موږ سره د پیج بارډر دی چې پیج له به بارډر څنګه ورکوي. نو ګوره پیج بارډر دی موږ سره. وړومبی چې دی که نه د بارډر سایز ورکولی شي چې کوم سایز دی په کار دی. زه ورته چې داسې سایز کې راشي. صحیح ده که نه. کلر دی څنګه راشي کلر ده چې دی که نه دغه ریډ راشي. نو ګوره دا اوس اوکې کړه راغی که نه. بیا بارډر له لاړ شه ورته وایې چې په هول ډاکومنټ ته راشي یا دیس سیکشن صرف په همدې ځای ته راشي. صحیح ده که نه. یا چې دیس سیکشن فرست پیج آنلی بس صرف پایله پیج ته راشي په نورو دم راځي. او بیا چې دیس سیکشن آل ایکسپټ فرست پیج مطلب په دې سیکشن دم راشي او نورو په فرست پیج دم ورسره راشي. صحیح ده که نه. په دواړو باندې راشي او هول ډاکومنټ په ټول ډاکومنټ به راځي. بیا که مطلب تا دغسې نه خوښ تا سره چې دی که نه په آرټ کې چې دی که نه نور سټایلونه پراته وي. بیا ګوره اوس دا چې دی که نه نور آرټ دی. نو دلته چې دی که نه اوس ما دا ورته هغه کړه چې دا راته هغه کړه. خو دې ځای نه چې دی که نه ګوره واړه کوم او دا اوکې
اوس په چې دی کنه دا سټایل په نو چې څومره سټایلونه په پیج خسته کوي کنه پیج کې ډیزاینینګ دی دا بیا که مطلب په بارډر لراشه او تور د بل قسم بارډر کې چې دا سه راته غکړه هغه څه وي بیا که ورته وي چې مطلب دا ډیزاین نام کړه زه تم ساده مضبوط بارډر دی او دا چې کلر داسي دا په صحیح ده ساده بارډر هم راوسته شي نو بس پیج لا بارډر ورکول دی دا په ډیزاین مینیو کې په ارت څه چی کنه مطلب